Hello, assalamu alaikum, Ishfaq Hameed او اویس. السلام علیکم. یو ځل بیا راغلی یو یاره هینګینګ واټر بټخیله. ګاډی ما هلته ودرېدې خوړ کې او اوس به مونږ انشاءالله بره خیجو د اوبو زوړندو اوبو دې سر ته. نو هغې ځای کې به مونږ ویډیوز کوو او ځان سره هم دا ډرونز راغستي دي، په دې باندې به هم شاټونه الو، تاسو ته به ښایو. او ډېر ښکلې ځګې دي، موسم هم ډېر زبردست دی. زوړندې اوبه دا د بټخې نه یو تقریبا 2 کیلومتر 3 کیلومتر په فاصله کې یو لوکیشن دی، د غرونو منځ دی. کم چې د ملاکنډ غرونه دي یا د بټخې غرونه دي، د هغې په منځ کې دا یو لوکیشن دی او د هغې په منځ کې یو ابشار دی. نو هغې ابشار ته وایي زوړندې اوبه. هغې ته مونږ راختلي یو، لاندې پکې څه مشینان لګېدلي، کار پکې کېږي، تاسو دا وینئ بیک ګراونډ کې. دغه دي زوړندې اوبه. نو دا چې کوم دی اوس وچې دي، لکه یخني ده او بارانونه هم نشته، وینټر دی. نو ابشار کې اوبه بلکل ختمې دي. چې کله موسم ګرم شي بیا پکې اوبه راځي. واو جی پیدا دی چیک پوینټ دلته کې به لږه دمه کوو، ډېر چوت راوختو. واو زوړندو اوبو د پاسه ولاړ یو یاره. اویس چې کوم دی خپل ډرون ټیسټینګ کوي، چې به اوس ډرون پاسوي، ګورو چې یو ډیګۍ باندې ولاړ یو یاره، هسې نه چې ور وغورځېږي پکې. ګورئ لکه خیال کوئ. Sida, buda.